چې حیران پدېم چې پکور کې بسایکل نه لري حیران پدېم چې پکور کې بسایکل نه لري ته چې غواړې مشاعره ته نو موټر به غواړې حیران پدېم چې پکور کې بسایکل نه لري ته چې غواړې مشاعره ته نو موټر به غواړې ا که استقبال په ګولونو په دزونو وکړې که استقبال په ګولونو په هارونو وکړې خو په خرچو مرچو کې هم ځان برابر بغاړې و دا یو نظم ده چې عنوان د میلما زمونږ له سیمې نه راغلی میلما وایه زما هغه یاران څنګه دي د ادب چګې ټټې کړې او که نه زما ملګري شاعران څنګه دي د منتظر بیټنې حال وایا چرته غمو خو به ګیر کړی نه وي وخت ده خو تیز چیرې په ترس طریقه چا به له ټوپې خو تیر کړی نه وي د خودداری یې ما ته پته ده خو د وخت زیتم خو به زیر کړی نه وي اوس خو یار یو ځان ته چګرې بي بې قدره وخت خو به یر کړی نه وي مشاعرو ته چرته ځي او که نه چرته محفل در درنوي او که نه در سره ناسته پاسته کړي او که نه څه په ادب مو پوهوي او که نه ګرانه میلما تا ته دې دا پته وي د تکلف نه مبرا وایم څوک به مې دا وینا چې څنګه ګڼي زه د خپل سوچ مطابق دا وایم په ګرده سیمه کې دا یو سړی دی چې د ادب په زور او زیر پوهېږي له وخت فایده اخلی ترې زده کړه کوئ چې څومره وایې دومره ډېر پوهېږي نن یې له موږ څخه چې قدر نشته ځکه د کور ناوې الکۍ وي که نه فاجران شاعران څرنګه دي چې ملایان مو بلاګانې ګڼي جاهلان شاعران څرنګه دي چې پیرخانې مو سرایګانې ګڼي فاسقان شاعران څرنګه دي چې په کاریانو نخوالونه کوي جاهلان شاعران څرنګه دي چې په پیرانو مزاکونه کوي لوچګان شاعران څرنګه دي چې تور پګړی او سپین پګړی یادوي فاسقان شاعران څرنګه دي چې حافظان چیڼې میڼې یادوي زه خو حیران دې شاعرانو ته یم ډېر پریشان دې شاعرانو ته یم دوی علمان لکه چې پیژني نه د پاک رسول وارثان پیژني نه د خدای کلام په خوږ آواز چې وایي د خوږ زبانه کاریان پیژني نه بې لارې خلکو ته چې لار ورشوي د خانقاو پیران پیژني نه د رب کلام چې سینو کې زیاده د پاک قرآن حافظان پیژني نه چې تور پګړی او سپین پګړی یادوي د پاک نبی مینان پیژني نه دوی خو که پیژني خانان پیژني دا شرابیان او کبابیان پیژني د عالمانو دشمنان پیژني د هغو زړونو لوبوي لګیا دي پیسې میسې ترېنه ګټي لګیا دي خپل ضمیرونه خرڅوي لګیا دي په ملا پیر خاورې تپي لګیا دي دوی خو به خود داسې سندرې وایي ښه په هوس په ټرې پرې وایي له عقلو خلاص دي دا خوانده جاهلان په خوارۍ خوار سه دا ګنده شاعران چې ملغلرو ته ګورګورې وایي زار او زکومو ته شکرې وایي دا اخیری بند لږ کې توجه مو غواړم ته ګور دا نور یاران په کمه کې دي د غرو په سوکو که په سمه کې دي هر یو هغسې د رحمان دا وکړي که د غمګین وال چیرې شته پکې څوک هر یو هغسې د اسمان دا وکړي که د زمین وال چیرې شته پکې څوک هر یو هغسې منتظر ګڼي ځان که زما رنګ چیرې شته پکې څوک هر یو هغسې د احسان دا وکړي که د تا رنګ چیرې شته پکې څوک اوس هم د یو بل غوښې خوري لګیا دي اوس هم د یو بل غیبتونه کوي
اوس هم د یو بل په ورکوټې غلطۍ باندې بې ځایه تنقیدونه کوي. اوس هم په ما غوندې ناجانه شاعر پورې پیچمۍ او نخوالونه کوي. اوس هم په تا غوندې ناجانه شاعر پورې ګپونه مذاقونه کوي. اوس هم پیسې میسې چلیږي که نه په پیسو اوس شاعر شعرونه غواړي. اوس هم د خواست شاعري کیږي که نه په خواستو اوس شاعر شعرونه غواړي. اوس هم شاعر پردي شعرونه وایي مشاعرو کې پې خپل نام جوړوي. اوس هم ناپوه د پوهان پوله وایي حد کراس کولو ته صدام جوړوي. اوس هم دا ځنې شاعران ملګري چې مشاعرې ته چې پیسې غواړي. اوس هم دا ځنې نشیان ملګري چې مشاعرې ته ځي نشې غواړي. اوس هم دا ځنې ګنډکپان ملګري له مینهوالو نه توفې غواړي. په دا یې هم څه بڼه کیږي که نه ښځو بچو ته ترې توفې غواړي چې دغه حال وي اخیر څه به کیږي. میلما چې خیال دې پرې رسیږي که نه په دې ړندو ګوډو که غور نه شي د ادب کور مو بربادیږي که نه. داسې غمخوار به چیرې نسی پیدا چې مو له منځه دا خلل وباسي آ پخوانۍ ورورولي بیا جوړه کړي د ادب ښه نشان فضا جوړه کړي. وسلام.